Barça aí, ó. Vou dar um caraco. Vai ser que era. Thank you.
گرم شي کنه کاکا. ها ها دا یو نام چې اوس ته چې کله دا ویډیو ته کام کوي نو درته ها ویډیو صحیح راځي. ها ها ما هتا پکې برابر راځي. وسو دا زه خراب دي دلته وسه کیږي. او او الله خير يا الله خير. یہ جگہ بہت خطرناک. یہ ننے منے بچے کیا کر رہے ہیں؟ سکا بھائی بازار کی سکا بھائی مشمان دی راؤن کی بازار تو سکے سجاوا پہ